تركي سلام مكة وبدرنج بدرنج خيونا او بنسو كان كيات ملان جدا وي بنسو وي كيات تتا كبل كي بل نومي ونسى نومي واخا احمد يا دكان أحمد زما بسر أحمد ديك زيب ديك كنت صوبة لأنوي لا لا يا دكان خلاص يا دي قول سندرة يا دوا يا دي قول بتفوق يا دوا يوم يا دوا سندرة خلاص و بس شاف ريكا بس شاف وان زكم قول خان بلا باخ مش يرنيز ما شيروكي كم زكم جيم خان قوم بلا خان مرة خلاص ما سرب لا بس شاف ريكا بيتزا بما خديشا نو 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 فريندلي ماتش خوانك شيرنيز سيريس ماتش نو خوان نو غارم يا فريندلي ماتش تي في بار تي في اوكي علي خان براجيكو علي خان براجيكو باكستاني يو ببل داكتر واد بات كي كلا كي يا تشوف سي دينا دي نمتا لا كسر لكن غاسي ماسر واد ما ميمو ولا تشوف سي تور مخدي وركس ماسر واد كي بريما كارونو وين بدي تيك توك دا تشيكي كنا تما سر بمرغم واد نكي زمان ما يوم نكبل تشوف كي نه شكر بس زي رواخة تاش أتشوف بنا سيرة تيك شو توك رواخة اوكي تيو دو دريت بي واي زراخم تتزي خرا قسم كلاسم قسم كلاسم زت تطفي وزا بلاي بيت دالخور دالخور رخمة توتا دون و توا راس راس تشبي واي خورورور ولي زي سما ينسوي يا ما زي كما خزا ما تبايدا سوي دا زما انساوي يا ما شي ذا تشبي واي ام يداي سي تما ينسوي زي تاما تبايدا تاما كايدا تاما دانو واخ دانو واخ ما واخستن اوكي لابي برو لابي يوتيوب برو دا زي قوة دسي خزا وغارم شيريني اے ما ارمان دا ما وہی مانا سپائی جوڑی خر رانا جوڑ دی کشکار گی میٹا کئی میں ما دا ارمان Make دا me دس خزا famous, وارا Shirin, please. Pero is not the place to make you famous. اوکے چکر جماعت لوڈ سپیکر ہے You have. خاتی جماعت دا سپیکر ہے خوف آئے بسم اللہ اللہ دے لکھر Tishuayam? تمہ سر خر نگی نے تمہ سر وادے کہ تمہ تدا خبر رکے Tishuayam? تور مجھے سب دل جلی کے نو پا ما جنگ دا راح يتسوى كميت ترسل بليكم. I don't have time. I'm sorry, Dr. Hart. بیا ګوره به معنی خري خبره خو دې معلومه درته کنه زين یو زين را نو واخم زين مرا اخي زين اخي ته وازي ميچو سره اگر دي غلط خبري کي زين هغه سره سپورتي غلط خبره کوي که سپورت ور سره نه بیا خوله وا زپاتي اخي علي خان مرا واخا علي خان علي خان سره خو بیا زل انجاكم کنه زه خو علي خان ته خالي په تمه مراسي پنشمنت به کوم اولا ورتوان پنشمنت به کې وتا ادفانس کي پنشمنت وکا نا اول نو ورته وایم پنشمنت ګان ادوانس کې څنګه وکړو تور مخ یو راځي چې شته کې نه یو نه باید ډاکټر سي افغانستان زنده باد الو الحمدلله افغانستان زنده باد آی فور فیلینګ افغانستان اوکے خبر را دا زما د شیرنی په بدل کې راکې منه تور مخ دی ورکه شیرنی په بدل کې درکې شیرنی تم خوله جوړه ده بدل کې درکې تا دا تور مخ ورکه دا ایتا ده پازا دې څنګه پازا دا ایتا ده شیرنی شمس دلته ماتا وچلی وای شیرنی وای دا ماته شیرنی بدل کې راکې تی ما په بدل زی خوري خیر نو دلاره سزا استغفر الله توبة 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 استغفر الله نزل ما په استغفر بدل الله کې استغفر الله I am so happy. Thank you. You are happy. شيطان ليري شيطان ليري ولا حولك شيطان ولا حولك شيطان زما بلجيم کې زم بلجيم ته زم بلجيم کې چا سره واده کوم کنداري جنې ته ما سره واده کوم برو برو زایم جهنم ته ولاړ سه زه جهنم ته لاړ سم ته بچي کې په دې دنیا دواړه جهنم کې ډونټ وړي الله تبا ماي لايف در سره شي وعليكم السلام ما تر خو کوي قسم بوخ دې ما سره جوړي کنه په واده کوي جهنم تاسو کې سره په ما ته ناست یو اخر تا کې چې پاتې وینې والله ډېر اخیسته يم احمد زیم احمد زی خو سیره کنه واده را سره وکړه کنه نو ډرامې چی څه کې را سره احمد زی امام مور محمد زی و مدخيله و اوکے واده سره وکړه کڅوک نه راغوري پلی کوم اچ آی ډونټ هاف ټایم یا مې زی راخم دلته و زی او جلی ده کنه ولا زه شیرنی سره مزه وس لای راغلم اوکے شیرنی دلته و جلی ده ما سره واده وکړه زور سره وکړه یا احمد زیم هو کا ورس چې برو دا فلټر نه دا څنګه تا دو نا فلټر زه کم جنو لګوما فلټر کوم جنو لګوم والله که زه په پیغام الله ته قسم چې هغه ما خیر لږه پزه لګه کنه په هغه کې ده هغه پزا یو منټ زه مو لګوم کنه زم ځان نه خسته جوړوم در و د زه فلټرونه شایم ته ما ته یو فلټر به کوم ښه کایسه یار
کوم جلی را باندې مهله بالکل. ځنه جلی جوړ کوم پکې برو خر ځنه جوړ کا. ولا زه واو سو اوه کیوټ ډاکټر امیزنګ. امیزنګ خو ډاکټر ده ول دن تیم جوړو زم جوړم چا کوم خای سره دي اته لا سبا نه زه کاسمه او تاته ناس دي ګوري. ولا زه خصم جلی م قسم په ځاسي جلی په سیګر زم قسم په خدای دا پکې را خو کوم سم جلی ښکارم That's څه سوې incredible. That's incredible, bro. زما نوم می سایمه ده زه غواړم ځان ته یو لایف پارټنر پیدا کوم دا صحیح دی ما دا صحیح شو په دا هر کام چې څوک راپورته نه کوي شرم دی. ولی صحیح ده نو تور مخ دی ورک صحیح څنګه ښایسته شو مې لابا بلا تا دا تور مخ ورک شي شګه ته ما پورې خاندې فلټر یې څنګه نه گینه ولی څنګه کوم ته ما سره واده کوي دا څوک دی؟ استه کوم آصف. آصف خنداور. نو ریجکت. تیرے نہیں دا فلٹر سنگ تام دا لگا ولای ایمالی ریجکت. بس صحیح جلی جوڑا بس جلی جوڑا بس سوچو چوکا چی گئی زی ٹائم نلرم برو ما تو خوب رسی ما تم خوب رسی ہو میں زیادہ وزانا جلی جوڑا برو I don't have time. I don't have also time. Sorry, Shirin. Now, do you want to play best of three? Last time, I'm going to play best of three. ابنی ته سوې زوس می سمردان خرم کنه راسه کدی و بل کول سره کای په پرنشمنت کې ته قسم زوس بدرنګ خرم ډیر برو بدرنګ خرم یس والله و سمج دې خرم اوس بجلې پیدا سي ته سوې پدې کې دا په کای مخه دوت راځو خایا من خبر اورا تاسو رب سوګ ناسي کنه مو تا گیم کوو کې یو گیم کوو سر ازر په کلمه پناه کې چیرې کنه صحیح ده خبر اورا ما گیم وګټه خبر خبره ما کې موږ ټکنه دلته وچلی ده کنه ته به هغه روز سره واده کوي کنه خدا جلی ده کالت کنه هغه به ما سره کې په بدل ما د سلام ناراضي کله کې نه هغه نسته په لایو کې څنګه نه تنګ شه کما وګټ کنه ما دلته وچلی ده خدا عدالت ده کنه ته به هغه روز کې په لایو کې کوره ستا یو پنیشمنت دی کمر کېږي که ژوند کېږي په سمه طریقه زید څخه شروع تر ای پر سرچپه وای نو سوري والله جنه يم شيرني زما رور تراکا خوګه دینا زو تا د شيرني در کوم ته ما ته ځان راکا خایو من سوچ پیو کوم تا پنیشمنت اول ډیسایډ کوم د زایت نشه روکای تر ای پر سرچ په وای یو پنیشمنت اوکي یو پنیشمنت ته به خو درته غل ما ته به از ما فرند دی غل کې تا ته به کوم سو غوي وګه ته پیو کته وند دا ون ما ته دبل وای فلټر ایسته کولای ایسته کوم فلټر ته ما سره وایي سیکنډ پنیشمنت بیا فلټر لګای تر اخره مې چې پر ځو ام ډاکټر ته زخاریم اوکے ثرد پنیشمنت کومې سپڅلې کوي او ته زما وسو ورو جنې در سره چې کوم خارجي ده راځي ګره راځي ګره راځي ګره